سلامونه او نیکی هیلی دوستانو د نن ورځې د پی ایچ پی په کلاس کې موږ او تاسو له خیر سره د ویمپ یا زیم سرور انسټالول یادو. دا چې پی ایچ پی یو سرور سایډ لانګویج دی، نو دې دپاره چې موږ خپل ویب سایټ په براوزر باندې براوز کو، د هغې دپاره ضروري او لازمي خبر ده چې باید موږ سرور ولرو. نو زه ځم خپل د کمپیوټر ډی ډرایو ته، او په ډی ډرایو کې ما سره د زیم سرور سیټ اپ پروت دی. د سیټ اپ انسټالول لپاره رایټ کلیک او دا اوپن کړئ. څنګه چې عام اپلیکیشن انسټالیږي دوستانو، دغسې د دې انسټالیشن هم ساده او بسیط دی. اوکی، نیکسټ. دا هغه سهولتونه دي کوم چې په دې سافټویر کې تاسو سره شته دی، مثلا مای سکیول دی، اپاچی دی، فایل زیلا دی، وغیره وغیره. فعلاً موږ درې شیانو سره دلته کار لرو، یو اپاچی، بل مای سکیول سرور، او بل هغه انټرفیس کوم چې زموږ په کار دی دا پی ایچ پی مای اډمین. نو نیکسټ کو. دا د انسټالیشن ډیفالټ ځای او فولډر دی. ما مخکې هم په دې کمپیوټر کې زیم انسټال کړی دی، که چیرته اگر فولډر بند وي نو بیا به تاسې نوی فولډر کې انسټال کړئ، که نه بس نیکس وکړئ. نو ما خبره ده چې وایي چې بل فولډر انتخاب کړئ. ورته کولی شئ دلته راشئ، فرض وکړئ تاسې سی ډرایو ته، او په سی ډرایو کې ورته یو نوی فولډر جوړ کړئ. نوی فولډر کې مثلا نیو زیم، یا جست اونلی ایکس ای ایم. اوکی، and then next. Next. نو انسټالیشن به شروع شي. د دې انسټالیشن دوستانو وخت نیسي، کمپیوټر تر کمپیوټره پورې فرق لري، 15 تر 15 دقیقې 40 دقیقې پورې هم کله دوام ورکوي. نو د دې دپاره چې دا ریکارډینګ اوږد نه شي، زه به ریکارډینګ ودروم. نو په دې طریقې سره دوستانو تاسو سره زیم سرور انسټالیږي، بعد د هغې نه به یې فینش کوي. د فینش سره د زیم سرور انسټالیشن تاسو سره کمپلیټ شو. اوس درته وایي چې لانګویج انتخاب کړه. بای ډیفالټ موږ تاسو هماغه انګلیش انتخاب کړو، سیف. د دې دپاره چې وګورو چې آیا زیم موږ سره انسټال شو که نه، د کتو دپاره یې هم سی ډرایو ته تللی شئ، هم یې سټارټ مینو کې چک کولی شئ، او یا هم دا آټومیټیکلی خپله لانچ کیږي په دې طریقې سره. ګورئ، دا دی د زیم سرور انسټالیشن. نو بعد د هغې نه د کې موږ کار څنګه کوو، یا مثلا دا موږ ټیبل پکې څنګه کریټ کوو، ډیټابیس څنګه جوړیږي، دا وروستنه خبر ده. په دې لیکچر کې صرف د دې انسټالیشن دا به بند کړو. کله چې زیم سرور آن کوئ، سمپلی سرچ ته راځي او زیم سرچ کوي. نو د زیم خپله یو کنټرول پینل دی، هغه به تاسو ته اوپن کیږي. بعد د هغې نه تاسو کولی شئ چې هغه سټارټ کړئ. د هغې کوم فسیلیټیز چې دي، ګورئ په دې شکل سره کولی شئ چې همدغه ځای نه ځان ته ټاسک بار کې پین کوي، تر څو په اسانه طریقې سره بیا هغه اکسس کوي.
په دې طریقې سره به زم تاسو راشي. نو موږ سره اپاچی او مای اسکیول پکار ده، نو سٹارټ باندې به کلیک ولګو او دواړه سہولتونه به ځان سره آن کو. خو فعلا زموږ نه پکارېږي نو دا بندو. نو دا وو د زم سرور انسټالیشن.